الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم و خوگو خویندو رونو اللہ رب العالمین پمنگ و تاسمان دی ډیر زیات انعامات کړی دی احسانات کړی دی په ټولو کې اول نمبر چې دی هغه اسلام دی چې الله موږ مسلمانان پیدا کړی یو د اسلام دا یې موږ ته رانصیب کړی دی دغه دویم انعام او لوی انعام چې دی هغه صحیح عقیده ده که شړی مسلمانی او دغه رنګ یې اسلام یې قبول کړی خو لیکن د عقیدې په لحاظ سره د هغې په عقیده کې شرکی یا بدعت یا نور چې دی نو کمې زیاتی نو هغه انسان چې دی هغه په تاوان کې دی بلکې صحیح عقیده چې د صحیح منهج چې دی قرآن سنت نو په دې باندې د الله لک لک شکر ادا کوي او الله ته سجدې ولګوي همیشه لپاره د الله د دې نعمت شکر ادا کوي د هغې نه بل لوی نعمت چې دی هغه قرآن دی چې الله موږ ته قرآن رالیږلی دی زموږ ستاسو د هدایت دپاره او په هغه کې زموږ دپاره ډیر زیات خیر دی ډیر زیات برکات دی ډیر زیات انعامات دي نو قرآن چې دی د دې باندې ځان پوه کول په دې باندې چې دی نو د دې لپاره کوشش کول د دې د الفاظو صحیح کول د دې د ترجمې او د دې د تفسیر نه ځان خبرول د هر مسلمان لپاره پکار دی چې په دې باندې ځان خبر کړي نو کومه سلسله چې موږ شروع کړل نو د دې تعلق دی د قرآن د صحیح ویلو سره نو انشاءالله تعالی نن د قرآن افتتاح ده د سورۃ الفاتحین به شروع کوو ځکه چې دا د قرآن رکن دی دا د منظر رکن دی د منظر رکن دی دا په هر منځ کې ویل کېږي که هغه مونځ د فرض مونځ دی که هغه نفلي مونځ دی که هغه د جنازې مونځ دی که هغه د سورۃ الاستسقاء د باران مونځ دی که هغه د نور د تورېدو یا د نور د سپوږمۍ د تورېدو مونځ دی په هر منځ کې دا سورۃ الفاتحه ویل کېږي نو د دې نه ځکه شروع کوو چې زموږ اکثر ملګري دا صحیح نه وایي او د دې صحیح تلفظ ولا نه ورځي نو انشاءالله تعالی نن به سورۃ الفاتحه د دې هغه صحیح ویل هغه به ووایو او انشاءالله سبا نه بیا سورۃ الناس نه شروع کوو نو سورۃ الفاتحې باره کې ډیر زیات فضایل لغل دي دا داسې سورت دی چې دا سورت مخکینی امتونو له الله نه ورکړی بلکې دا زموږ په دې امت باندې د خصوصي رحم دی چې الله موږ راکړی سورۃ الفاتحه او دا د ټول قرآن چې دی د هغې تشریح د ټول قرآن تشریح چې ده د دې صورت ده دا صورت چې دی دا ډیر ښه صورت دی ځکه چې کله ته دا الحمدلله رب العالمین وې نو الله تعالی د دې جواب درکوي الرحمن الرحیم وې الله تعالی جواب درکوي او بل دې صورت چې دی دا دې د شفا هم لکه صورت الشفا په دې کې الله شفا چوله د هر قسم مرض دپاره سړی په یقین سره دا صورت ووایي نو الله ولا شفا کامله ورکوي او بل دا صورت چې دی د دې نه بغیر مونځ نه کیږي ځکه چې په حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا هغه تن مونځ نشته چې هغه مانځه کې سورت الفاتحه ونه وایي نو بعضې ملګري چې دی په ایمان پسې ولاړي او دغه رنګې چپ ولاړي سورت الفاتحه نه وایي نو دې نه بغیر مونځ نه کیږي د الله پیغمبر فرمایي فهي خداج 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 درې پرې ویلي دغه انسان مونځ ناقص دی ناقص دی ناقص دی دوباره بیا وکړي نو چې په ایمان پسې ولاړي کوم چې جهري مونځونه دي ماښام مخصوصاً سحر نو دا سورت الفاتحه وایي تر د ولد ضالین امینه پورې د هغې نه بعد چې دی قرت په ایمان پسې مه کوه او کوم چې د ماسپخین مازدیګر مونځ دی نو په هغې کې پسې ته قرت هم کولی شي او فاتحه هم ویلی شي نو دا صورت چې دی دا بار بار وایي او د دې په معنی او تفسیر باندې ځان هم پوهیږي که ځکه چې دی کې د الله توحید بیان شوی دی د الله اسمام کې بیان شوی دي او دارنګه د هدایت سوال پکې شوی دی کوم چې ګمراه هډلې دي یهود نصاره د هغې نه پکې دغینه پکې چې دعا وخت شي الله دغه ډول موږ وساتي نو اوس تاسو دغه ته مخامخ شئ صورت ته چې دغې موږ شروع وکړو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. غور دا الحمد دي دا صحيح وكي دي او دا الله كلام دي ذهن و تا زرو تا متوجه كي او خپل زكي سو پار زكي دي زل قرآن روالي او قرآن كي غوري جس کم لفظ زویم نو سوچو تا کوئی دا لفظ سنگ ادا کیگی او سنگ ویلے کیگی دا لفظ دا کم زنا ادا کیگی دا مت پکی ولی کیگی مت پکی ولی نہ کیگی او دا ڈک ولی ولی کیگی باریک ولی ولی کیگی نو پورو توجہ سره دی قرآن تا کی نئی او دا صحیح زدہ کی زکی زکش دی کی زمان دا دنیا و دا آخرت فائدہ دا و خیر دے بکی مون دا دنیا دا پارا سمرا کوشش کو دا دنیا سبق چی دے بیالو جی او دا پیز ایک سنور کتابونه خط توجہ سره وای دا غیر پر استادان نسو دا غیر ټیم ورک او باغیزان خپو یکو د دنیا زکه جګه دنیا پکار کی پکار راځي دا زمون د پاره په دنیا کې هم پکار راځي په آخرت کې هم پکار راځي ځان په صحیح پوهه کې صحیح الفاظ دي ادا کې صحیح الفاظ دي او پیژنې نو تاسو چې کله دا صحیح یاد کی او تاسو به دې تلاوت کوی او تاسو رب الله اجر هم درکې او تاسو رب خون هم درکې نو ګوره ډول ناول چې ده بسم الله ده بسم الله ګوره بیس دا سین ساکن ده بیس پرې کې आवाज لګ جاري کې بیس ملا ګور الله نو مخکې چې موږ ویلو چې الله نو مخکې زیر راشي نو هغه الله نو مبارک ویل کېږي بسم الله بعض خلک وایي بسم الله بسم الله دا ویل غلط دي بلکې بارک پہ وایي بسم الله او ولا د پاس د الله په نوم باندې د پاس دې ولاړ زور دی دا برکه کوي بسم الله الرحمه ګوره هي اولا هذا دا حاجه دا کېږي د مرید اول سرنه همزه ها نو دا ولا حاجه دا مری دري اواز د سنين راوزي بسم الله هي الرحمه هي الرحمه خا نو دا را بډه کوي زکه را باندې چې ده د پاسه زور ده دا را بډه کوي دي کې اواز دا جب چې ده بره تعالو سره وجنګوي هي الرح هي الرح بیا حاجه دا حاله مری ده مزنه ادا کیږي خپل مخرج ده اواز ورسوي بسم الله الرح هي الرح اواز پکې جاری کړي هي الرحمه ما کې ولاړ زور دی دا راکه کوي بسم الله الرحمن الرحیم نرحیم کې چې را باندې زور دی درا ډکه وایي وحیم کې چې دی حاد مریض میز نه ادا کې همت پکې وکړي لکه دیسی بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم خا الحمد الحمد ګور لام ساکن دی ال بعض خلک وایي الحمد نو الحمد چې ته وینې په هغې د پاس لام د پاس ته زبر پیدا کوي او زبر پرې نشته ساکن دی الحمد الحمد حم کې چې دی ح د دې مخرج چې دی دا ادا کیږي د مری د میز نه د وستې حلق نه حم میم چې دی دا ادا کیږي د دواړو شونډې چې یو ځای شي حم او په دې کې اظهاري شفوي تاسو ته مې ویلو کنه چې هر کله د میم ساکن وروسته با او میم نه علاوه نور حروف راشي نو پای کې اظهار کوي او دا اظهار د اظهاري شفوي وایي لکه الحمد شونډې بندې کوي میم ادا کوي بیا بس دال وایي الحمد او دال چې دی په دال باندې په پیش دی په دې کې مد نشته الحمد بعضې خلک وایي الحمد وپکې پیدا کوي وپکې نشته الحمد لله ګوره لله کې چې دی دا لام باریک وایي او بله په لام باندې ولاړ زړه دی مت پکې وکوي لله هی ها چې دی ادا کیږي مری ها ادا کیږي د مری د اول سر نه اواز یې راوځي د سینې نه الحمد لله رب ال رب کې چې را باندې زور دی هر کله چې را باندې زور وي تاسو ته ما قاعده ویلې وه یا بې پېښې د غرابه ډکه ویل کېږي رب ال رب ال بعضې خلک وایي رب لو دا بعد چې د دې لام سره تړي نو دا لام چې دی دا دې له جړکه ورکوي جړکه به نه ورکوي ساکن به کوي رب ال ع ګوره عین مدې ولاړ زور دی درا کوي رب ال ع لمین ګوره مین کې چې دی په دې کې درې قسمه مت کول جایز دي رب العالمین یو لوی مقدار رب العالمین دوه لوی مقدار او رب العالمین درې لوی مقدار درې ونه پکې جایز طول توسط قصر هغه ته ویل کېږي لکه اوس په څنګه ویل کېږي الحمد لله رب العالمین خا الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم
الرح ګورا راشي دا رامي نه پاسه زور دی دا را بډک وای او به د حسره وټړی الرح اواز پکې جاری کړي الرح الرح الرحمن الرحیم نیر کې را هم ډک وای الرحمن الرحیم حاچی دا حاده کې مریض میزنه الرحمن الرحیم او ما کې ولار زور دی یو مقدار وکي مد وکي الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ګوره ما من چې دی ولار زور دی دې کې یو مقدار مد وکي مالک بعض خلک کې مالک نو پرې لام نه بعد چې دی کاب دی په دې کې چې دی نو یا نشته نو زر وایي مالک مالک یوم الدین مالک یوم الدین ایاکا ګور په یا باندې شد دي د بزور ورکي ایاکا بیا په بیا په کې علی مدد دی ګور علی ساکن مخ کې یا باندې زور دی ایا ایا زور ورک بیا په کې مد وکا ایاکا ایاکا نعبد نعبد ګور بعض خلک نعبد نعبد په یا باندې زور وي زور پکې نشته د عین ساکن کې ایاکا نعبد نعبد ګور دال باندې پیش دی په دې کې چې دی وو نشته نو دې کې به مد نه کوئ ایاک نعبد زر به وایي وایاک نستعین وایا ګوره وایا شد ورکئ او بیا یې لاکه کوئ وایاک نستعین کنستعین ښه دا دوان چې بیا یو ځای کوئ نو دې کې دا حمزه غورځېږي نوح دی نستعين نهدي بیا به حمزه پکې نوای او چې ځان پنی نستعين دی وقبک او بیا به اهدی وی اهدینا الصراط اهدی دا هسه کینه کا اواز د سین درو بس اهدی اهدی نصراط نصراط صوت بډک وای ځکه صوت دی نصراط او را بډک وای او را پکې به مد هم وکې نصراط طل مستقيم اهدینا الصراط المستقيم اهدنا الصراط طل طب هم ده كوي طل مستقيم صراط الذين صراط قول الصوت ده كوي اوراكي رابه هم ده كوي اوراكي جدي عليه مدده صراط قول علي ساكن مخي رابني زور دي تاسو تمويلو كان جحر مدد دري دي واو الفيا نو تاريخ دي علي ساكن مخي رابني زور دي صراط رابك اجي صراط الذين صراط الذين ولا طل الذين ذال لغوره ذال كم زين هذا كيجي تستمعوا كان جهر كلا د جبي سر د برغ اخونه كم مخامخ اخره د غي د سرون سره ولغي د غي دري حروف هذا كي ضا ذال ث نو ضا ذال چه دي جبي سر د برغ اخونه سره وجن قوي صراط الذين صراط الذين او ذيكي مد غوره يا ساكنه د مخي زال بن زير دي دوکی مد وکی لگی یو علی مقدار راکا گئی صراط الذین انعمت ان کی سره ان کی کوم قاعده ده تاسو مې ویلو کړه چې هر کله نون ساکینه او تنوین روسته حروف حلقی راشي همزه ها عین ها او غین خه په باقی زهر کیږي دا نون به زر ویل کیږي لګوسته ګور نون ده کنه نون روسته عین راغلې ده نو په دې کې به ان دیس بنوي زر به وي انعمت انعمت بعض خلکو یې انعمت په نون باندې زور وای نه نون ساکن دی دا به ساکن وای په دې کې به زور نه وای انعمت انعمت ویل غلطتي انعمت عم کې چې دی اظهار شفوي دی ځکه میم ساکن وروسته تا راغله نه باشته او نه میم شته نو کې به اظهار وکړي دواړو کې اظهار دی انعمت علیهم علیهم انعمت علیهم خا غیر المغضوب غیر مغضوبی غی دا غن بڑک وای غیر المغ دا غی دا غن هم ډک وای کی غیر المغضوبی ضاد او ضاد نه روستش دی به و راغل او ساکن مخ کی ضاد نه پیش دی بګی هم مد وکي غیر المغضوبی غیر المغضوبی زګ لک ډیر راکاګم تاسو ته پته ولګی تاسو دا مد پکې و پیجنې غیر المغضوبی باز خلکو غیر المغضوبی زانه ده زاویل غلطی غیر المغضوبی تاسو نو ویلو کنه چې ضاد چې دی دا کیږي هر کله چې د جبی د اړخ دا د جامع غاخونو سره ولګي جامع غاخونه پیژنې برنج کوم غاخونه دغه سره ولګي دغه د یخونو سره دغه نو ضاد ادا کیږي غیر المغضوبی غیر المغضوبی علیهم
ولا الضالين. تاسو ته ما ویلو کنه چې هر کله د مدي د حروف مدنه بعد چې کوم حرف هغې باندې شد راشي دغې مد ته مدي لازم کلمې مثقل ویلی کیږي. اوس ګوره دا حرف مده دی کنه، دا الف دی، دینه بعد لام باندې شد راغلی دی. دې کې د مد وکوي د پنځو نه وایه تر د شپږو الف پورې دا علاقه کوي ولا الضالين ولا الض مد وکوي او بیا دا دو چې لام سره یو ځای کوي شد پرې راغلی دی، نو په سختۍ سره ووایي ولا الضالين ولا الضالين. آمين آمين چې دی چې کله امام چې دی دا سورة الفاتحه په زور سره وایي په جهر سره، نو تاسو بیا آمين دا په زور سره ویل سنت دي، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې آمين د ملائکو د آمين سره برابر شو د دې انسان چې دی الله به مخکینه ټول ګناهونه معاف کړي. او بل دویم حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو سره یهود په بل څه حسد او بغض نه کې ما سوا د آمين او سلام نه، ځکه تاسو آمين په دې زوایي او سلام کوي په دې وجه تاسو سره یهود نسوارا چې دی هغه څه بغض او حسد کوي. نو څوک چې آمين په دې زوایي د هغې سره بغض او حسد دا سره مه کوي، ځکه دا د یهودو طریقه ده. زه دا سورت دوباره بیا وایم، یو آیات وایم په هغه کې به لږ ودرېږم، تاسو ځان سره دغلته په خپل ځای کې وایي تاسو بیا جبه راواوړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توزن سرواي توسو دجاو بيراوري. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. دا محمد یونس ور وی قاری صاحب چې لږ یې کم وای ځکه نشته وخت چې یاد یې کړو. دا سورت الفاتحه یو سورت دی، دا دومره غټ سورت نه دی، او بلکې دا تاسو ته دوه درې پیره ووایو، نو تاسو دا سورت بار بار بیا اورئ، نو تاسو بار بار اورئ ان شاء الله تاسو د تلفظ به برابر شي. سبا نه به ان شاء الله تعالی سورت الناس نه شروع کوم. سورت الناس یو سورت به وایو، بیا سورت الفلق، او کېدای شي ان شاء الله موږ سره لفظي ترجمه هم شروع کړو. سورت الفلق د هغې لفظي ترجمه، سورت الناس د هغې لفظي ترجمه، تاسو په هغې باندې پوه شئ او د هغې الفاظ هم یاد کړئ او د هغې ترجمه هم یاد کړئ، لفظي ترجمه. نو اوس به یو ملګري ته زرین کوم، داسې ملګری په کار دی چې هغې دا سورت الفاتحه صحیح یاد کړي، او ماته وایي چې قاری صاحب ماته رنګ وکړه زه تاته اورم. نو کم ملګری چې هغه به ماته په ریکمنډ کې ولیکي چې ماته رنګ وکړه زه ته رنګ وکړم، او د سورت الفاتحه ماته صحیح طریقې سره دا واورئ چې کوم غلطیانې هغه پکې هم وځي، او بعضې کم ملګري هغه هم پوه شي دا سورت الفاتحه دغه شان ویلی کیږي.